جي السلام عليكم ګران کتونکو زم 16 ور 16 قربا صدیق صافي ګران کتونکو تاسو ګوري صافي ټي وي وخت کوم ډېر تاسو نه اخلم تاسو وخت ډېر زیات قیمتي د خډیر بهترین زبردست او قیمتي ویډیوګان مې تاسو لپاره وړي داسې قیمتي ویډیوګان دي چې الفاظ او ټکی چې کوم دی غاز بیانول نشم مفتی ګوهر علي شاه صاحب چې کوم دی غوي چې د پیښور څخه سان دي او سالمان دي او غي لیکل کړي دي مختلف مدارس او چې کوم دی غلي لیکل دي او شي په کې لیکل د مفتی منیر شاکر صاحب حواله سره او به دا هغه سیډ نه چکم دی غس راغلی دا غ مدارس چکم دی غر علی گلی سدی هغه کمپلیټ په دې بیان کې دی ما سره چې چرته زمه د خپل ځان خیال ساتي بیان بر سره کمپلیټ اوري رومبه بیان به ګورو او به د مفتی ګوهر علی شاه سی بو دین پس برازو چیر سلی کل راغلی دا غي بار کې مفتی منیر شاکر سیب چکم دی غس ویلی دی دوانه بیان چکم دی غبر سره ګورو رومبه بیان به ګورو او به د مفتی ګوهر علی شاه سی بو دین پس برازو بیان به ګورو او به د مفتی منیر شاکر صاحب نو راځي چې وګورو ورو د مفتی ګوهر علی شاه صاحب بیان څوک چې حدیث نه انکار کوي هغه په پتو د کوپر پیرا لګوري خبر یې کني تړې خد للا لړی تک ګوري یا سره خد للا لړی ته دي ته وته تاسو وایي منیر شاکر باندې د کراچۍ د مولیانو د طرف نه موږ تم پتو راغلی و موږ په لک تحمل کو ځکه موږ اوس رخکرې چولې وي نو خرم چې چولې ونو زمونږه خبرې دون اثر نه کو چې مونږ په فتور کړو خلک وې دا خو مخالف دي نو ټول پاکستان چرته پېښور کې څوک مرګري را لګېدلې ټول پاکستان کې مليانو ته فتوا لګېلې و چې دا داسې شړین داسې داسې عقیده دي نو چې فتوا لګېلې و نو ډېر شو چې دا بنوریټون نه فتوا پیراله چې صاحب د اسلام نه خارج دی غوري اوس دې ګل دی را ګل ریټون نه پی د اسلام نه وی خارج دی خا وی ور کړی د مونږ نه دا ور کړی مونږ لکه د سخت تر وړ د سخت په پیو تو کو چې ا جواب صحیح ہونه جواب دی بالکل صحیح دی لاره خوشاله کوم متا ته سوي چې سب د تا ور اړه تا خو زما په خپل چې تاسو د اسلام نه وی نو دا ولی زکا دې د باندې داسې سيزونه نه انکار کوي قران خو منم خو حدیث نه منم قران خو منم چې څه په حدیث کې دی هغه ما د تبه مناسب نه دی نو موږ به یو دیم ټکم لګو ښا چې څه په قران کې دی او څه په حدیث کې دی په هغه به ډیر شذونه په قران او حدیث کې نشته ډیر شذونه کټولر څه په قران او په حدیث کې شته نو بیا مجتهدین اجتهاد ولیکي ما پرې خبرو پیږي بیا امامان اجتهاد ولیکي ډیر شذونه په قران او حدیث کې نشته یعنی ما ته د ټول پاکستان مولیان د قران او د حدیث نه دا ثابت کی چې کله دې بور ته مګه پرو دي نو څه چل بکه بور ته ها بور بور ته مګه پرو دي کوي مې نه یاد کړی پی پاکي کې بور نه پاکي د ټول پاکستان مولیان دې ماته دا ثابت کړي د قران او د حدیث نه چې چا په موبایل باندې خدای له طلاق ورکونو دا طلاق ده او کو طلاق نه ده ګور ټکی مې سره لګول په موبایل د ټول پاکستان مولیان دې ماته دا ثابت کړي د قران او د حدیث نه جی پی پن دا جائز دي کنه دي او د ټول پاکستان مولیان د قران او د حدیث ته ماته دا ثابته کی چې را تاسو کوم انډوانس را را په دغه سره ختم شي پیسې سره ختم شي نو تاسو یو شل روپې انډوانس را غواړي ا موبایل باندې نو چې په دې انډوانس باندې ته شل روپې را وړن تا نه بیا وې 10 روپې کټ کوي نو چې دا جایز دی خدای یعنی دې ته موږ په خپل اصطلاح کې جدید مسائل وي نوې مسائل دې ته وې جدید نوې مسائل دا پرې د سبا تاسو دماغ کړی نو ټول پاکستان مولیان دې دا را ثابت کړي چې په جس کې موږ کیږي او کنه کیږي بس دا خلان راځي په دې خو پیږي کنه که په دې نه پیږي یعنی چې په جس کې موږ کیږي پاس چې جس کې سړی سعودي ته روان یا حج عمره ته روان یو د مانځه وخت پیراغي هغه ایڈوانس میں ایڈوانس ہوتا سو نہ پی جانے نہ دادا جز موس کو پی جانے کا دام نہ پی جانے کہ نہ پی جانے دا سر دی دیوال نہ رنگو لینو دی سر ٹکش دماغ بیا ٹکش دے انسان خا نو چی دا مسئلہ چا پا قرآن پا حدیث کی او خودلا شیل کا سڑی عمری تروان بھی ہوئی او حج تروان بھی ہوئی سعودی تروان بھی او دا منزو وقت پی نراغی نو آیا پا جس کی موس کی گی کو پا جس کی موس نکی گی که دا مسئله چې په قران او په حدیث کې خود له ته بولي یو لاکھ روپیه انعام ورکما په پې نشته کنه تاسو په پیږي چې نشته مولیان خلا پرې ده جزا وخت کې نو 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 موز به کله کم طرف را روس پی روس پی کل جی ګران کتن کو تاسو د مفتی ګوهر علی شاه صاحب دا کمپلیټ بیان چې کوم دغه تاسو امر دل تاسو هم کتل مفتی ګوهر علی شاه صاحب سوي مفتی ګوهر علی شاه صاحب وی چر د پیښور سالمان او واغی سلیکل کړي او ټول مدارس ته لګلیو د چا حواله سره د مفتی منیر شاکر صاحب حواله سره خو بیا په د کراچۍ د عالمانو فتوا رااله
چې دا د اسلام نه خارج دی ځکه چې دا قرآن منی او احادیث نه منو کم خص کس چې احادیث نه منو دا د اسلام نه خارج دی وای مونږ ورته څه نه ویلي ځکه ورته څه نه ویلي چې یاره خلکه وایي چې دی ورسره ښکر اړم کړی دی نو دې د وجه دی پې د فتو ولګوله یا نور څه ورته وویل نو وایي زمونږ ورسره هسې ښکر اړم کړی دی خو چې بیا په داغه طرف نه فتوا راغله نو وایي مونږ هم دستخط ته تیار یو چې جواب صحیح وي او وایي چې کله دا وایي چې زه قرآن منم او احادیث نه منم چې هر څه په قرآن او په حدیث کې دي نو بیا وایي اجتهاد څه لکېږي مطلب دا چې مونږ یو امام پسې یا مونږ امامانو پسې یا مونږ مشرانو پسې څه د پاره روان یې ځکه چې هغوی څه مسایل داسې مسایل دي چې قرآن او حدیث کې نشته دي نو هغوی مندې اجتهاد کړی دی مشتهد شوي دي دوی چې کوم دي هغې مند راغونډ شوي دي او هغه مسلې حل کړې ده نو د هغې د وجه مونږ هغوی پسې روان یې وایي ډېرې مسایل داسې دي چې په قرآن او حدیث کې نشته دی کم مسائل دي چې یو کس دی او هغې په موبایل باندې خپلې ښځې له طلاق ورکړو دا طلاق وشو که ونه شو یا په بور کې مږه پرېوته یو خدای چې کوی دی او کوی صفا کېږي خو بور نه صفا کېږي نو د دې حوالې سره څه مسله ده او وایي د ټولو نه غټه مسله دا ده چې یاره ته عمرې له روانې ته حج له روانې او جاز کې تا مې د مونځ ټیم رالو نو آیا دا مونځ کېږي که نه کېږي دا مسلې چې کوم دي دا په قرآن او په حدیثو کې نشته دی او وایي چې نو ماته ثابته کوي ماته روباسئ نو وایي زه بې ممنمه نو وایي څه مسایل داسې چې په قرآن او په احادیث کې نشته دی دې باندې امامان ناست دي مشران ناست دي او هغې حل کړي دي هغه مسلې هغې باندې هغه مشتهد شوي دي نو هغه مسلې بیا مونږ ته را رسېدلي او په هغې باندې مونږ ته عمل پکار دی دا پوره کمپلیټ بیان چې کوم دی هغه تاسو واورېدلو تاسو هم کتلو اوس چې کوم بیان ما ستاسو دپاره وړ د مفتي منیر شاکر صاحب د دې فتوې حوالې سره څه وایي دا به م راسره اورئ ما سره اوسئ چېرته ځئ مه د خپل ځان خیال ساتي راځي چې وګورو واورو د مفتي منیر شاکر صاحب بیان او څه چل دی یاره په مفتي صاحب باندې فتوا لګېدلې ده چې د دایره اسلام نه چا لګولې یاره پلانې مدرسې کې نه روټي خلاصه مدرسې لګولې روټي خلاصه دروغ مه وایا هغه مدرسې تا نه ما خپېژني آغا مدرسے چکلا استفتا ورکی دا آگے دا فتوی نمبر وی چاگے تا رجسٹریشن نمبر وائی پاگے باندے مہر وی پاگے باندے برن بقیدہ عنوان وی دا آگے جامعہ ای یو خر سوالون لیکلی وی او بل خر ورطا لگے دلے دے زان نئے جوابون لیکلی یہ رب مفتی سے فتوہ لگے دے لاس دے پستر تور آزاد کدا فتوی ته مانی کدا بریلیانو فتوی مانی نو بریلی خو تا ته ګستاخ وی بیا خو ته ګستاخ ای کدا دیوبندیانو فتوی مانی هغه خو تا ته مشرک وی د پنجکریانو کمانی هغه خو تا ته مرتد وی زه صرف د الله فتوی منم او د الله کتاب منم چې زړه دی وشلیږي چې کلمی دی وشلیږي په فتوو په لیکلو ستړی شي دغه د قرآن خبره به کوم چې قرآن د ټولو کتابونو نه اوچت دی او چې کوم روایتونه د دې قرآن په مقابله کې راځي د هغې روایتونو هیڅ حیثیت نشته د قرآن په مقابله کې د هیچا حیثیت نشته نو د څه شي به څه حیثیت راشي جی ګرانو کتونکو تاسو دواړه بیانات ورل د مفتی ګوهر علی شاه صاحب بیان چې کوم دی هغه تاسو واورېدلو او د مفتی منیر شاکر صاحب بیان چې کوم دی هغه تاسو واورېدلو مفتی منیر شاکر صاحب څه وایي مفتی منیر شاکر صاحب وایي چې یاره دلته نه څوک لګېدلی دی او کاغذ یې لېږلی دی او بیا وایي چې په تا مې دلته نه د کفر فتوا راغلی مطلب دا چې دایره اسلام نه چې کوم دی هغه ته خارج یې نو وایي هغه مدرسې چې کوم دی هغه تا نه ما ښه پېژني چې یاره زه څوک یم او زه څنګه یم نو وایي د هغې خپل چې کوم دی هغه فتوي خپل نمبر یې خپل رجسټریشن نمبر یې بیا د هغې نه پس چې کوم دی هغې سرنامه داسې په هغې باندې مهر لګېدلې په هغې دا کمپلیټ خبرې چې کوم دغه تاسو واورېدلې تاسو هم کتلې مفتی منیر شاکر صاحب بیا وایي او بار بار وایي چې زه قرآن منم د قرآن په مقابل کې بل زه سم نه منم که هغه یو کتاب دی که هغه د څه کتاب هم بیا هغه زه نه منم بس چې څه قرآن کې راغلي دي هغه زه منم مفتی ګوهر علی شاه صاحب بیان چې کوم دی هغه هم تاسو واورېدلې مفتی ګوهر علی شاه صاحب وایي چې یاره کوم یو کس قرآن منی او احادیث نه منی نو وایي هلته نه چې کوم دی هغه لیکل راغلي دي چې دا دایره اسلام نه چې کوم دی هغه خارج دی او دلته بار بار چې کوم دی هغه مفتی منیر شاکر صاحب وایي چې زه قرآن منم او د قرآن په مقابل کې بل سم نه منم دا دواړه بیان چې کوم دی هغه تاسو واورېدلې تاسو هم کتلې فیصله چې کوم دی هغه زه په تاسو باندې پرېږدم ویډیو در سره لایک کمنټس او شیر کړئ او شافی ټی وی چې کوم دی هغه ضرور بل ضرور سبسکرایب کړئ چې زه نور هم ستاسو دپاره بهترین نه بهترین ویډیوګانې راوړم
تر نوی نن ویډیو پورې صدیق صافی ته ورکړئ اجازه. د لویلا پامان په لویلا سپارم.